Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I am Sarir. Zabatasta Nanda 10 the chemistry chapter number 9 ki chemical equilibrium topic da discuss koma chi chemical equilibrium sistawai. Pa previous lecture kiunga irreversible reaction kadao au da gena badunga reversible reaction chi kum din dan discuss kadao chi reversible reaction basistawai. Reversible reaction a chemical reaction de chi aga pa 2 week چې کوم دی پروسیډ کیدی شي امپاور پروسیډ کیدی شي او as well as backward چې کوم دی پروسیډ کیدی شي نو such type of reaction is known as reversible reaction. اوس دا reversible reaction کې چې کوم دی په دې کې با equilibrium څنګه establish کیږي یو reversible reaction چې کوم دی هغه با equilibrium چې کوم دی دا attain کوي نو هغه reaction چې کوم دی هغه ته د سمه ما هغه reaction ته وځه chemical equilibrium وته ما خو د دې نه مخکې تاسو دلته کې یو ټرم راغلی دی دا ټرم چې کوم دا تاسو ځکه چې ریټ اف ریاکشن چې کوم دا د سیستم یا ریټ چې کوم دی ریټ په ریورسیبل ریاکشن کې د ریټ سیستم ریټ باغ ته ما چې کله په د پروډکټ د ریاکټنټ یا د پروډکټ په کنسنټریشن کې د ټایم سره چینجز راځي نو دغه ته د سیم د ریټ اف ریاکشن وته ما کاغه فارورډ ریاکشن او که بیکورډ ریاکشن خو چې په کنسنټریشن کې د پروډکټ په کنسنټریشن کې یا د ریاکټنټ په کنسنټریشن کې کله چینجز راځي with respect to time نو such term is known as rate of reaction. نو که تاسو وګورئ په ریورسیبل ریاکشن کې چې کوم دی یو ریټ اف فارورډ او بل چې کوم دی ریټ اف ریورس ریاکشن چې کوم دا موږ سره کړو دا موږ ډیسکس کړو اوس کیمیکل اکویلیبریم څه شته وایو کیمیکل اکویلیبریم چې کوم دی دا هغه ریورسیبل ریاکشن دی یا د ریورسیبل ریاکشن چې کوم دی دا هغه سټیټ دی چې پای کې با ریټ اف فارورډ ریاکشن چې کوم دی سره برابرېږي د ریټ اف ریورس ریاکشن چې کوم دی برابرېږي او کنسنټریشن چې کوم دا پکې سیده پکې ریمین کانسټنټ پی نو such type of reaction is known as such type of reversible reaction is known as chemical equilibrium yeah it is also known as dynamic equilibrium کدا سو ګورئ for example دا ما یو reaction اغسته دی په دې کې چې کوم دی د سلفر ډای اکساید چې کوم دا میلاویږي د اکسیجن سره اوس د سلفر ډای اکساید او اکسیجن په ګیشس فارم کې دی او سلفر ډای اکساید او اکسیجن چې کوم دی دا سي د ریاکټنټ دی دا ونه سری دا ونه ریاکټنټ دی چې کله دا ډوانډ یو سره کمباین کیږي نو د څه پیدا کیږي د پروډکټ چې کوم دا به جوړیږي د پروډکټ چې کوم دا به پیدا کیږي نو SO3 چې کوم سلفر ټرایاکساید چې کوم دا به څه پیدا کیږي دا به پروډکټ پیدا کیږي چې کله واپس د پروډکټ چې کوم دی واپس ریاکټنټ جوړ دی شي تیار دی شي نو دغه د بیا څنګه ته ریورسیبل ریاکشن ته خو هغه سټیټ چې پای کې ریټ اف فارورډ ریاکشن چې کوم دی دا برابر شي د ریټ اف ریورس ریاکشن نو دغه سټیټ ته ورسېما فار ریورسیبل ریاکشن از نون as chemical equilibrium او په chemical equilibrium کې چې کوم دی concentration of both reactant and product چې کوم دا پکې سي دا پکې remain constant پي نو such type of reaction is known as chemical equilibrium که تاسو د بل example تو ګورئ iodine دی هایدروجن دی او ایوډین دی چې کله هایدروجن او ایوډین چې کیندنګ په کلوز کنټینر کې واخلو او دا ډونه میلاو کو کمباین کو یو بسره نو هایدروجن ایوډایډ به جوړیږي بیا هایدروجن ایوډایډ چې کوم دی دا واپس چې کوم دی په کلوز کنټینر کې به ډیکمپوز کیږي دنه واپس تیارېږي دنه واپس چې کوم دی ریاکټنټ چې کوم دا به واپس کیږي دا به واپس تیارې دي شي نو کله تاسو په دې کو ګورئ نو چې کله ریټ اف فارورډ ریاکشن برابر شي د ریټ اف بیکورډ ریاکشن یا کنسنټریشن چې کوم د ډوانو کانسټنټ راشي نو دغه ته د سیمه دغه ته وځه کیمیکل اکویلیبریم وته ما کیمیکل اکویلیبریم با ال اسټابلیش کیږي چې کله ریټ اف ریورس ریټ اف فارورډ ریاکشن چې کوم دی دا برابرېږي د ریټ اف ریورس ریاکشن انیشلی چې کله ریاکشن چې کوم دی دا سٹارټ کیږي نو انیشل چې کوم دی د ریاکټنټ کنسنټریشن سیوای د پروډکټ کنسنټریشن چې کوم دغه بسې هغه به 0 وي نو ریټ اف فارورډ ریاکشن چې کوم دا سیوای او ریټ اف ریورس ریاکشن چې کوم دا بسې دا کم وي چې کله انیشلی کنسنټریشن چینجز راځي ریاکټنټ چې کوم دی پروډکټ کنورټ کیږي نو ریټ اف ریاکشن چې کوم دا ګریجوالي سکیږي دا ګریجوالي کمیږي او ریټ اف ریورس ریاکشن چې کوم دا ګریجوالي سکیږي سیوا کیږي نو یو ټایم چې راشي چې ډوانه چې کوم دی ډوانه ریټ چې کوم دی ریټ اف ریورس ریاکشن او ریټ اف فارورډ ریاکشن چې کوم دا به شي دا بیلانس بشي دا به ایکوال بشي نو دغه ټایم ته سم دغه ټایم ته وځه یا دغه ریاکشن ته سم کیمیکل اکویلیبریم ته په دغه ټایم کې اکویلیبریم چې کوم دا وسه شي دا اسټابلیش شوی او دا کیمیکل اکویلیبریم چې کوم دا ګرافیک څنګه ریپرزینټ کوم
فار ایگزامپل ما څه اخیستی ما یو جنرل اگزامپل اخیستی A plus B چې کوم دا ریکټینګ دی C plus D چې کوم دا پروډکټ دی او دا تاسو ته دا 2 هاف هیډډ ایرو چې کوم دا تاسو ته ریورسیبل ریاکشن ظاهري چې ریاکشن چې کوم دی ام فارورډ تر ام بیکورډ تر چې کوم دی واپس شوی دی ریورس شوی دی انیشلی که تاسو ګورئ دا یو ګراف دی دا لاین چې کوم دا ماته وسخې ټایم به راته ښیي او دا چې کوم دا ماته څخې دا به ماته کنسنټریشن یا ریټ اف ریاکشن چې کوم دا ورسکې دا به شو کوي که تاسو ګورئ انیشلی concentration of A plus B چې کوم دا سیوا دی نو د دې ریټ اف ریاکشن چې کوم دا به C دا به سیوا وي C plus D concentration کم دی نو د ریټ اف ریاکشن چې کوم دا به C دا به کم وي چې کله دا باندې وسره کمباین کیږي یا د وسره جوړیږي یا د پروډکټ جوړیږي نو چې کله انیشلی A plus B انیشلی فارورډ ریاکشن چې کوم دی دا سره د ریټ چې کوم دا سره دا سیوا دی د ټایم سره چې کوم دی په دې with respect to time چې کوم دی په کنسنټریشن چینجز راځي نو د دې چې کله په کنسنټریشن چینجز راځي او کنسنټریشن څونه کمیږي نو چې کوم دی د فارورډ ریاکشن چې کوم دی ریټ په څه کېږي د دې ریټ په کمیږي او د ریورس ریاکشن چې کوم دی ریټ په څه کېږي سیوا کېږي به نو فارورډ ریاکشن چې کوم دا ورو ورو کمیږي او ریورس ریاکشن چې کوم دی ریټ ورو ورو څه کېږي سیوا کېږي به یو ټایم به داسې راشي چې ریټ اف فارورډ ریاکشن برابرېږي د ریټ اف بیکورډ ریاکشن نو دغه سټیج ته به یا دغه پوینټ ته سیم اکولیبریم سټیټ وته یم د لکه په دې پوینټ باندې چې کوم دی په دې پوینټ باندې به ریټ اف ریورس ریاکشن ریټ اف فارورډ ریاکشن برابرېږي د ریټ اف ریورس ریاکشن دغه پوینټ ته سیم دغه پوینټ ته وځه اکولیبریم پوینټ دی نو په دې پوینټ کې وسه په دې پوینټ کې به کنسنټریشن چې کوم دا به کانسټنټ راځي بوت ریټ چې کوم دی ریټ اف فارورډ ریاکشن برابرېږي د ریټ اف ریورس ریاکشن نو الګو چې کوم دی اکولیبریم څه کېږي هغه اکولیبریم اسټابلیش کېدی شي او دا خبره یاد ساتئ چې کله اکولیبریم اسټابلیش شو په یو سیستم کې یو ریاکشن چې کوم دی هغه اکولیبریم سټیج ته ورسېدو نو د هغې چې کوم کنډیشن دی هغه به ټول سي هغه ټول ریمین کانسټنټ کېږي که پریشر دی که ټمپریچر دی که کیټلیسټ دی که والیوم دی کنسنټریشن دی که هر یو پیرامیټر چې کوم دی هغه به ټول سي هغه ټول چې کوم دی هغه ټول ریمین کانسټنټ وي او ریټ چې کوم دا منسي دا به کانسټنټ وي که تاسو کیمیکل اکولیبریم ته وګورئ کیمیکل اکولیبریم ته موږ ډاینامیک اکولیبریم ورته ویلی شو ځکه ورته ویلی شو ډاینامیک اکولیبریم چې کیمیکل اکولیبریم یا ډاینامیک اکولیبریم چې کوم دی دا ریاکشن به څه کېږي دا ریاکشن چې کوم دی فارورډ طرف ته بیکورډ طرف ته چې کوم کنټینیوسلی پروسیډ کېدی شي ریاکشن چې کوم دا به سټل کنټینیو وي ریکټینټ او د فراډ په کنسنټریشن کې چینجز نه راځي ریکټینټ او فراډ چې کوم دا به سي مطلب دا به ان چینج وي خو ریاکشن چې کوم دا به سي دا به سټل کنټینیو وي نو دې ته زه سم کیمیکل اکولیبریم ته اټ از آلسو نون از ډاینامیک اکولیبریم ډاینامیک مطلب څه شي دی کنټینیوسلی دا ریاکشن چې کوم دا به څه کېږي دا به کنټینیوسلی کېدی شي نو ډاینامیک اکولیبریم یا کیمیکل اکولیبریم چې کوم دا تقریبا سیم ټرمز دي نو نن ټاپک چې زما کوم هغه کیمیکل اکولیبریم او په کیمیکل اکولیبریم چې کوم دی ما د کیمیکل اکولیبریم ډیفینیشن تاسو ته کو چې کیمیکل اکولیبریم څه شته وایي دا غینه باندې ته اگزامپل وکړو دا غینه باندې کوم دی ګرافیکل ریپرزنټیشن مې ته وکړو نو امید لرم چې دا به تاسو ته زده کړي دا ویډیو چې کوم دا 2-3 پیر وګورئ بیا دا مطلب اساین فارم کې ډیفینیشن ولیکئ د کیمیکل اکولیبریم وذ ټو ایگزامپل وسره ولیکئ او د دې چې کوم ګرافیکل ریپرزنټیشن دا ګرافیکل ریپرزنټیشن چې کوم دی هغه ورته ولیکئ او ماته چې کوم دی په کوم د سکول پیج چې کوم دی هغه ته وسکه هغه ته سند وکړئ. تھینک یو.